سلامونه ګرانو دوستانو په نننۍ ویډیو کې درته د AI یو داسې ټول معرفي کوم چې د دې ټول کې تاسو د دنیا هر یو کار کولی شئ. ایون که تاسو دې ته AI نیمه دنیا ووایئ نو دا کمه ده. دوستانو که په نن سبا دور کې تاسو په AI باندې کار کوئ او په AI باندې تاسو ټولز جوړوئ یا هر قسمه کار کول غواړئ نو د ټولو نه اولنی څیز د AI دا یو ټول دی. که چېرې تاسو په دې باندې کار وکړو دا ټول تاسو وپېژنده او په دې ټول باندې تاسو ځان مکمل پوهه کو نو راتلونکي مستقبل بس تاسو ډیر زیات بدل وي. ولې چې دا یو داسې ټول دی چې په دې کې د دنیا د ټولو نه یو داسې پاور پروت دی چې دا هر یو څیز هغه کارونه کوي کوم چې ته غواړې، کوم چې ستا مستقبل غواړي او کوم کارونه چې ستا تصور غواړي خو ته هغه کولی نشي. نو د AI داسې ټول چې دا تصورات دا خوبونه تاسو سره په حقیقت کې بدلی او تاسو ته د هر قسمه څیزونه فری جوړی او تاسو ته درکوي. د دې فری AI ټول نوم دی کلاوډ AI. دوستانو په دې باندې مخکې ما هم یو ویډیو جوړه کړې وه خو اوس په دې باندې زه ویډیو د دې مقصد دپاره جوړوم چې په دې کې ډیر زیات چینجز راغلي. هغه ټایم کې چې کله کلاوډ AI راغی نوی دا ټول لانچ شو نو په هغه ټایم کې د کلاوډ کې چې دننه کوم فنکشنز وو کوم چې ملټیپل فنکشنز وو په هغه کې څه څیزونه داسې وو چې هغه کار نه کاوه او زیاتر څیزونه داسې وو چې هغه بین هم شو. خو اوس چونکې په دې وخت کې چې کوم د کلاوډ نوی جنریشن چې کوم راغلی دی او کوم اپګریډ په دې کې راغلی دی نو په دې کې ډیر زیات چینجز شوي دي او د دې چې کوم ملټیپل فنکشنز دي هغه ټول ورکیبل دي او هر یو څیز د دې کار کوي. اوس دوستانو کلاوډ AI داسې څیز دا کار څنګه کوي او په دې باندې به مونږ خپل کارونه څنګه کوو او د دې نه مونږ فایده څنګه اخلو. نو په دې ویډیو کې درته د کلاوډ پوره طریقه کار درښایم چې په دې به مونږ په کومو طریقو سره کار کوو، په دې به خپل مستقبل مونږ څنګه جوړو او دا به مونږ فری څنګه یوز کوو او دا داسې څیز او کوم کارونه دا ترلاسه کوي. نو زه د ویډیو طرف ته سټیپ بای سټیپ هر یو څیز درته پریکټیکلی هم درښایم. خو د دې نه مخکې که چېرې تاسو په دې چینل باندې نوي یئ نو زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. ولې چې په دې باندې تاسو ته د AI ریلیټډ فری او تمام بیسیک څیزونه زه بالکل فری درښایم. دوستانو راځو خپل ټاپک طرف ته. اولنی سیګمنټ زموږ دی چې کلاوډ AI داسې څیز. دوستانو کلاوډ AI دا د چیټ جی پی ټي په شان یو ټول دی. اوس که تاسو دا د چیټ جی پی ټي په شان ټول استعمالوئ خو په چیټ جی پی ټي کې هغه څه نشته کوم څیزونه چې په کلاوډ AI کې دي. ولې چې چیټ جی پی ټي سمپل ستا په خبره پیږي خو دا په ملټیپل او لارج لینګویجز باندې پوهیږي د دنیا په هر ژبه کې. بل دا که چیټ جی پی ټي نه ته یو سمپل کوېسچن وکړي تا ته د سمپل کوېسچن سمپل جواب میلاویږي یا ایون تا ته د هغه آنسر میلاو شي. خو که ته د کلاوډ نه تپوس وکړي کلاوډ AI نه نو کلاوډ AI ستا نه پوره انفارمیشن اخلي او ځان هغې مقصد ته رسوي کوم مقصد چې ستا په کار وي. نو اوس چې چیټ جی پی ټي تا ته کوم آنسر درکړي نو هغه آنسر یا خو ستا دپاره پرفیکټ وي یا ستا دپاره پرفیکټ نه وي. خو کلاوډ چې کله تا ته جواب درکړي نو هغه ستا نه ملټیپل کوېسچنز کوي او تا چې کوم ټارګټ دی هغې ټارګټ چې ته کوم غواړې هغه تا ته فکس درکوي. لکه مطلب ته ورته وایي چې زما چینل به څنګه مونټایز کیږي نو تا ته د چیټ جی پی ټي سمپل آنسر درکړي چې 1000 سبسکرایبر 4000 غنټې واچ ټایم باندې ستا د یوټیوب چینل مونټایز کیږي. خو که دا تپوس تر کلاوډ AI نه وکړي کلاوډ AI به ستا نه سره کنټینټ تپوس وکړي بیا کلاوډ AI تا ته 4000 غنټې واچ ټایم 1000 سبسکرایبر ورسره بیا د دې طریقه کار هم درښایي چې ته په څه طریقې باندې 4000 غنټې واچ ټایم به پوره کړې، سبسکرایبر به څنګه پوره کړې او د دې دپاره ډیوریشن ستا څومره پکار دی او دا ته په څومره ټایم کې پوره کولی شي نو پوره طریقه کار به تا ته درکړي. دا یو سمپل طریقه کار دی چې چیټ جی پی ټي تا ته هر څیز ښایي خو کلاوډ AI تا ته د هغې برعکس هر یو څیز ډیپلی ښایي تا مکمل پوهه کوي. نو اوس دا د چیټ جی پی ټي نه یو بهترین څیز دی. اوس د دې استعمال څنګه دی دا که چېرې مونږ د چیټ جی پی ټي په شان د دې اپلیکیشن په براوزر کې هم دا یوز کولی شو ورسره د دې اپلیکیشن مونږ په خپل موبایل کې انسټال کولی هم شو. که فرض کا دا ته په خپل موبایل کې انسټال کړي نو دا به تا ته په فری ورژن باندې د چیټ جی پی ټي شان معلومات درکوي یا د چیټ جی پی ټي نه. دوستانو اوس که موږ چیټ جی پی ټي په فری ورژن کې استعمالو نو چیټ جی پی ټي دومره کریکټ معلومات موږ ته نشي راکولی لکه څرنګه چې موږ ته کلاوډ AI کریکټ
بهترین معلومات راکوي. بل طرف ته که مونږ په فری ورژن کې د کلاوډ اے آی یوز وکړو نو کلاوډ اے آی مونږ ته کوم چې فریمیم سبسکرپشن اپ چیټ جی پی ټی دی نو د هغه نه مونږ ته کلاوډ اے آی فری چې کوم یوز مونږ وکړو نو دا بهتر دی. اوس دوستانو د دې استعمال په څه کې کیږي؟ دوستانو یو خو دا ډیر زیات هانست دی، هاف فول دی، او بل دا چې دا فوکسډ کوي. مطلب دا چې ستا انفارمیشن دا بالکل هانستلی دیانتدارۍ سره ساتي، ورسره دا فوکس کوي په خپل هر یو معلومات، په خپل هر آرټیکل باندې دا معلومات کوي. اوس د دې یوز په مونږ څنګه کوو؟ دوستانو د دنیا د ټولو نه بهترین چې کومه دنیا د هغې ته ویل کېږي ویب ډیولپمنټ، په کوم کې چې د کوډینګ لینګویج استعمالیږي سی پلس پلس، جاوا سکرپټ. که چېرې تاسو بلاګینګ کول غواړئ، تاسو یو ویب سایټ جوړول غواړئ، هغه ویب سایټ کې تاسو ولیکئ چې یا زه د کوکینګ ویب سایټ جوړوم، یا زما سکول دی، یا زما پرایویټ کالج دی، زه د دې لپاره پوره ډیټا ورته ورکړئ. د ډیټې نه بعد به دا تاسو ته پوره یو کوډ تیار کړي، یو ویب به تاسو ته تیار کړي. هغه کوډ تاسو راواخلئ، هغه د تاسو ډومین واخلئ، نو تاسو ته دا فری ویب سایټ جنریټ کوي او بالکل A to Z دا فری تاسو له درکوي. هر یو سیز به د دې ورکیبل وي. ورسره که تاسو بلاګینګ کوئ نو په بلاګینګ کې دا تاسو ته آرټیکل درکوي. اوس د دې فایده دا ده چې دا کم آرټیکل تاسو ته درکوي نو دا فوکس وي. مطلب دا که په چیټ جی پی ټي باندې ته آرټیکل ولیکي یا سکرپټ د یوټیوب ویډیو دپاره ولیکي نو هغه دومره فوکس نه کوي، دومره هانست نه وي لکه څنګه چې کلاوډ اے آی هانست وي او څومره چې هغه فوکس کوي په خپل آرټیکل باندې، بالکل ریالیسټیک هیومن ټچ په هغه کې زیات موجود وي. نو د دې وجې نه که ته په کلاوډ باندې ځان ته آرټیکل لیکي یا د یوټیوب دپاره سکرپټ تیارې نو د هغه اندازه داسې کیږي چې دا یو هیومن رایټ سکرپټ دی یا هیومن رایټ بلاګ دی. بالکل په دې کې دا فوکس کوي چې دا تاته بهترین ریزلټ درکړي. بل طرف ته که په چیټ جی پی ټي یا نور ټولز باندې موږ دا څیزونه ولیکو نو په هغه کې د اے آی چې کوم کنسسټنسي هیبټس دي هغه موږ ته په نظر راځي. اوس د دې استعمال به موږ ته کمې فایدې راکوي. نو دوستانو کلاوډ اے آی چې کوم دی نو دا د فیوچر یو مشین دی، د اے آی یو بادشاه دی. دې ځای کې دا تاسو ته داسې پلینز درکوي چې داسې پلینز تاسو ته هیڅوک نشي درکولی، او د پلین سره تاسو ته په هغه پلینز د رسیدو دپاره ټاسک هم درکوي چې تاسو به دې مقام ته څنګه رسئ. نو که چېرې تاسو کلاوډ اے آی استعمال کوئ د یوټیوب دپاره، د ایس ای او دپاره، د بلاګینګ دپاره، د خپل پرسنل یوز دپاره دا استعمال کوئ، د دې نه تاسو مشورې واخلئ، فلینز واخلئ، نو دا تاسو په یو منټ کې سکسس کوي. ولې چې دا تاسو ته داسې بهترین ریزلټ درکوي چې داسې بهترین ریزلټ تاسو ته د اے آی بل یو پلیټفارم نشي درکولی. او د دې اهمه خبره د دې هانست او فوکس دی. نو دوستانو انشاءالله په نیکسټ کلاس کې به انشاءالله مونږ په کلاوډ اے آی باندې پریکټیکل کار کوو. پریکټیکلی به تاسو پوهه کوو چې په دې باندې به مونږ آرټیکل څنګه لیکو. آرټیکل سره چې کوم پریکټیکل کارونه دي لکه په دې باندې ویب ډیولپمنټ، ویب سایټ جوړول، کوډینګ کول، سی پلس پلس، جاوا او څومره چې نور څیزونه دي هغه به مونږ پریکټیکل کوو. نو انشاءالله زموږ سره پاتې شئ په دې چینل باندې. په دې چینل به تاسو ته هر قسمه څیز بالکل فری میلاویږي. A to Z زموږ چینل سبسکرایب کړئ. په بله ویډیو کې به ملاقات کیږي. د الله په امان.